دا یو منظر دی که نه، دا د پښتون وطن دغه منظر ته تاسو ګورئ، دا سړي زړه ایرې ایرې کړي، داسې راغونډ کړي لکه څوک د دغه منظر نه تېر شوی وي یا د دغه منظر احساس کولی شي په دې پښتون وطن کې. شعر ته تاسو ګورئ، د دغه شعر چې موږ پس منظر ګورو، دغه منظر چې کوم سړي ته په مخ کې راولي که نه، اکثر تاسو ګورئ داسې وي چې د پلیټونو د ټایمونه اکثر د شپې وي، نو دا داسې ناوخته ټایم کې د کور نه راوځي. اکثر کور کې وایي چې ماشومان وده کوي چې بابا یې روان دی، پلار یې روان دی مسافرۍ له، شاید دی به ورپسې بیا خفه کېږي، دی به ورپسې بیا جاړي. بسم الله الرحمن الرحیم. وخت به ډېر نه اخلم، مشران ناست دي. د تنها صاحب په دغه دواړو کتابونو باندې هغه ته زړه نه تله مبارکي وایم، او بل لکه څنګه چې عثمان ولسیار صاحب خبره وکړه، دغه محفل چې دی دا ډېر سنجیده دی، او موږ په ټولنه کې داسې محفلونه چې دي هغه د بده مرغه ډېر زیات کم شوي دي، هغه ستیت ته خبره را رسېدلې ده. زه د تنها صاحب دغه یو کتاب باندې ما لیک هم کړی و، زه هم دغه لیک کې یو دوه درې خبرې تاسو سره شریکول غواړم، دا موقع راته ډېره مناسب ښکاري. شعر موږ پلیټو وایي شعر د تاریخ نه معتبره حواله ده، او دا ډېر رښتیا خبره ده چې شعر د تاریخ نه په هر لحاظ سره معتبره حواله وي. د هغې وجه دا چې کم تاریخ لیکلی کېږي نو هغه د خواصو تاریخ وي، هغه کې د عوامو برخه نه وي، او په هغې کې د هغه وخت هغه نفسیات، هغه جذبات، هغه کم پېښې چې شوي هغه په هغه شانتې خوندي شوي نه وي، څنګه چې شعر خوندي کولی شي، څنګه چې ادب خوندي کولی شي. د تنها صاحب یو دوه شعرونه دي، او زه ته هغه بیت الکتاب ورته ویلی شو، یو نوې اصطلاح شوه، جوړ کړی و بچو را پسې شور په دروازه کې. دا یو منظر دی که نه، دا د پښتون وطن دغه منظر ته تاسو ګورئ، دا سړي زړه ایرې ایرې کړي، داسې راغونډ کړي لکه څوک د دغه منظر نه تېر شوی وي یا د دغه منظر احساس کولی شي په دې پښتون وطن کې، چې موږ ټول تقریبا لکه د پښتون وطن به داسې کور نه وي چې څوک د مسافر نه وي. که ما مبالغه نه ویلي نو هر دویم کور نه به داسې وي چې هلته به مسافر خامخا وي. او دغه ډېر لوی سیاسي سوال دی. تنها صاحب دغه څیز څنګه انځور کړی دی او څنګه سوال یې ښودلی دی چې د نن نسل کاله پس هم څوک خبره کوي چې تنها صاحب داسې خبره ولې کوله، د دې پس منظر څه و. تاسو دې شعر ته لږ توجه بس تاسو غواړم. جوړ کړی و بچو را پسې شور په دروازه کې، جوړ کړی و بچو را پسې شور په دروازه کې، نو زړه شو رانه پاتې د خپل کور په دروازه کې. جوړ کړی و بچو را پسې شور په دروازه کې، نو زړه شو رانه پاتې د خپل کور په دروازه کې. دغه شعر ته تاسو ګورئ، دغه شعر چې موږ پس منظر ګورو، دغه منظر چې کوم سړي ته په مخ کې راولي که نه، اکثر تاسو ګورئ داسې وي چې د پلیټونو د ټایمونه اکثر د شپې وي، نو دا داسې ناوخته ټایم کې د کور نه راوځي. اکثر کور کې وایي چې ماشومان وده کوي چې بابا یې روان دی، پلار یې روان دی مسافرۍ له، شاید دی به ورپسې بیا خفه کېږي، دی به ورپسې بیا جاړي، او دا بیا د خپو نه راتاوېدل. تاسو به دا څیزونه چې دی تاسو لیدلي هم وي، کېدای شي ډېرو خلکو داسې محسوس کړي هم وي. دغه سیاسي سوال په دې کې شعر کې دا دی چې لکه دا مسافري به تر کومه پورې، لکه که موږ خپل فوک راواخلو، فوک ادب فوکلور راواخلو که نه، د ګاډي سر په کاڼو ولی زما لالی په دکن ولګونه، دا قصه ډېره زړه ده. یا تر مارګلې در سره زما نور دې په اور تر لوی الله عمل شمینه، په فوک کې هم دا دي. یا زه به یې په جیب کې ګرځوم ماله شال راوړه، نری سوچه رومال راوړه د بنارسو، یعنې په فوک کې هم دا، او دغه تسلسل چې دی را روان دی. نو موږ دلته کې سوال تنها صاحب دا دی چې دا ولې دا غني وطن، د پښتون وطن چې په هر لحاظ سره سنبال دی، دلته وسایل شته، دلته سیندونه دي، دلته ځنګلې دي، دلته معدنیات دي، دلته د خلکو کم هغه دغه چې ورته وایي فکري لحاظ سره چې کم جوړښت وي، هغه خلک د هر څه نه تکړه دي، په هر فیلډ کې تکړه دي. نو بیا دا خلک د خپل وطن نه، د دغه جنت وطن نه مسافر ولي د ټوک ډوډۍ دپاره، او چې په آخر کې راځي نو بس یې چېرته یو کور جوړ کړی، یو بابا سپینې جامې اغوستې، بیا جومات ته تګ راتګ کوي او دغه نه وي. زه د سایکیټري پریکټس کوم، اکثر زموږ په دې ټولنه کې په زنانو کې د ډپریشن د بیماري ډېره زیاته ده که نه. یو مخکې ورځو کې ما د یو زنانه هغه هسټري اخیسته، تپوسونه مې ته کول، نو هغې ما ته ویل چې ډاکټر صاحب ما ته هېڅ مسله هم نشته دی. زه ګرځېدم پسې چېرته کوم ځای نه دا ډپریشن چې دی د آریجن چېرته دی دا معلوم. نو ما ورته ویل ستا خاوند څه کار کوي؟ وی خاوند مې پورې دی. دا پورې دا اصطلاح نه ده، دا ډېره عجیبه ده که نه. خاوند مې پورې دی، وایي څو کالو شو چې نه دی راغلی؟ وایي 4 کالو شو چې نه دی راغلی. ډپریشن بله وجه به څه کېدی شي؟
په داسې وطن کې، او دا د هر کور چې دا کومه هغه قصه ده. د دې غزل یو بل شعر دی مخکې، دغه یو بل منظر دی، دغه منظر ته تاسو وګورئ، دا هم ډېر عجیبه دی. هغه مینه پکې هم څرګنده ده. وی روک دې داسې مال شي چې له کوره پسې روک شي، وی روک دې داسې مال شي چې له کوره پسې روک شي، جړا جړا کې ووی راته خور په دروازه کې. دا شعر بیا وایم. وی روک دې داسې مال شي چې له کوره پسې روک شي، وی روک دې داسې مال شي چې له کوره پسې روک شي، جړا جړا کې ووی راته خور په دروازه کې. نو دغه خویندې دغه میندې به څو پورې داسې احساساتونه چې دی هغه تېرېږي. ضرورت د دغه خبرې دی چې مونږه د خپل ادب یو ملګري ما ته بل اوس وایي چې ډاکټر صاحب شاعر چې دی لکه دا چې هغه دا سیاسي میاسي نه وي، دا ورته د ګون بون پورې تړلی نه وي. نو هغه ما نورالامین صاحب خبره ما ته نورالامین صاحب خبره لږ مخکې هم بوتله، ما ورته وایي بوتل هم سیاسي، په ځینې وختونو کې بوتل هم سیاسي، دیوال هم سیاسي، د برلن دیوال سیاسي و، د ډیورنټ دیوال چې دی هغه هم سیاسي و. ته څنګه وایې چې لکه یو ګوند پورې تړلی؟ او ما ته د هغه ته د اندیش شمس القمر نه غټ شاعري، ته د اجمل خټک نه غټ شاعري، ته د رحمت شاه ساحل نه غټ شاعري چې هغه ډېر په ډاګه باندې د یو ګوند سره هم تړلي وو، سیاسي خبرې هغه وخت هم کوله. ساحل صاحب د خدای پاک ژوندی لري، اوس هم کوي. نورې خبرې ختموم، زما په خیال وخت ډېر کم دی. ډېره زیاته مننه.